دلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت ته خره خلاص نن پنځشنبه د چنګاښ لومړی او د جون 28مه په فایل کې هم د مهمو خبرونو سرټکی. د امنیت شورا د غونډې په اړه د اسلامي امارت غبرګون: اسلامي امارت وایي د یادې شورا غړي دي د افغانستان کورنیو مسایلو کې لاسوهنه نه کوي. موږ د افغانستان اوسنیو چارواکو ته ویلي تر هغې چې د نجونو او ښځو پر زده کړو او کار د ممنوعیت احکام وي، نو دا ناشونې ده چې دوی د نړۍ له لوري په رسمیت وپېژندل شي. د اختر په درشل کې د بازار له نشتوالي د پلورونکو شکایت. یو شمېر پلورونکي وایي د تیرو کلونو په پرتله د توکو د پلور کچه کمه شوې. حالا اگه نفر بیایه نیم کیلو کم کم میخواد. زود باید گذاشته اید چون نزدیکتر است، مرد به پیسگی است، مردم باید گید که میگیرن، باید دیگه خودم استفاده میکنن. په بدخشان که ده انجون و لخوات زانگری بازار جوری دل، متشبس انجون وایی یاد بازاری ده کورونیو ده اقتصادی و ده پموخ جور کرده. زمینه اشتغالزایی تقریبا شاید به 50 زن اینجا زمینش مساعد شده باشه. یک سهولت است، ما بسیار خوشحال هستیم که در اونجا مارکت به خاطر زنا مثلا در لباس تبدیل کنی چیزا، ما بسیار راحت هستیم. د اصلاح شویو تخمونو له کموالی د کروندګرو شکایت. یو شمېر کروندګر د اصلاح شویو تخمونو نشتون وایي د اصلاح شویو تخمونو نشتون د محصولاتو د کموالی لامل دی. او چین کې د ګاز ډبې د چاودنې له امله د 10 تنو مړه کېدل. خیر اخلاص، محمد نسیم مستانگزاییم. بهرنیو چارو وزارت د امنیت شورا د تیر ورځې غونډې په غبرګون کې وایي چې د یادې شورا غړي باید د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې ډډه وکړي. روزا اوتنبایوا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په غونډه کې اوسنی حکومت منځوي او استبدادي وباله، او د حکومت په تشکیل کې د ښځو پر نه حضور او واک پر انحصار هم نیوکه وکړه. بل لور ته د چین او پاکستان استازو په دغه ناسته کې له سرپرست حکومت سره د نړۍ پر تعامل ټینګار وکړ. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د چهارشنبې ورځې د غونډې مهمه برخه د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازې وینا وه. روزا اوتنبایوا دغې شورا ته د افغانستان د دریو وروستیو میاشتو د وضعیت په تړاو خپل راپور وړاندې کړ. هغې په خپله وینا کې د افغانستان سرپرست حکومت منځوي وباله، او همداراز یې په افغانستان کې پر ملي خبرو، د بشري حقونو پر رعایتېدو او د ټولګډونه حکومت پر جوړېدو ټینګار وکړ. موږ د افغانستان اوسنیو چارواکو ته ویلي تر هغې چې د نجونو او ښځو پر زده کړو او کار د ممنوعیت احکام وي، نو دا ناشونې ده چې دوی د نړۍ له لوري په رسمیت وپېژندل شي. موږ هیله مند یو چې نړیواله ټولنه او په ځانګړې توګه د ملګرو ملتونو امنیت شورا د ترهګرو پر ځالې د افغانستان له بدلېدو د مخنیوي لپاره داسې حل لاره ومومي چې ورسره په افغانستان کې یو مشروع سیاسي نظام رامنځته شي. د دغې غونډې ځینې نورو ګډونوالو هم پر هغه څه چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو حضور او بشري بحران وباله نیوکې وکړې. په ملګرو ملتونو کې د متحده عربي اماراتو استازی په افغانستان کې د نجونو زده کړې مهمې وبللې. موږ باید د افغانستان په ټولنه کې د نجونو او ښځو پر مشارکت او د هغوی پر زده کړو ټینګار ولرو. موږ باید د نړیوالو معیارونو له مخې د افغان نجونو لپاره د زده کړو په برخو کې د پرمختګ شاهدان واوسو. له دې ټولو سره سره په ملګرو ملتونو کې د چین او پاکستان استازو بیا له افغانستان سره د نړۍ پر تعامل ټینګار وکړ. موږ هیله مند یو چې د افغانستان لنډمهاله دولت د افغان ولس په ګټه هڅې وکړي او د نړیوالې ټولنې غوښتنې عملي کړي، او همداراز د زده کړو او کار په برخو کې د نجونو او ښځو د حقونو له تضمین سربیره خپلواکه او اغیزناکه حکومتولي رامنځته کړي. د سیاسي مشارکت د پیاوړتیا لپاره محدود پرمختګ شوی دی. له افغانستان د ترهګرو ډلو ګواښونه لا هم دوام لري. د افغانستان له لنډمهالې دولت سره د تعامل دوام د دغه هیواد د اوسنیو ستونزو د حل لپاره تر ټولو غوره لار ده.
خو د هیواد د بهرنیو چارو وزارت د امنیت شورا د دغې غونډې په تړاو په یوې اعلامیه کې ویلي، اسلامي امارت د اسلامي قوانینو پر بنسټ له نړیوالې ټولنې سره پر خپلو ټولو ژمنو ولاړ دی. په دې اعلامیه کې همداراز ټینګار شوی ده چې اسلامي امارت د هیواد او د سرحدونو د امنیت، د ترهګرو د ګواښونو د مخنیوي او د نشه یي توکو د قاچاق پر وړاندې د مبارزې په برخو کې پر خپلو مسؤلیتونو عمل کړی او نړۍ باید د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې لاس په سر شي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې د سرپرست حکومت رسمیت پیژندنه د ښځو په مسلې پورې اړوند ګڼي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال وایي که طالبان په افغانستان کې د ښځو حقونه مراعت نه کړي، دا مسله نه یوازې د افغانستان د شاته پات کېدو لامل کیږي، بلکې د طالبانو د رسمیت نه پیژندو لامل به هم شي. په ورته مهال اسلامي امارت وایي د همګړۍ په هغو برخو کې چې اړتیا ده ښځې کار کوي. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د غونډې له جوړېدو سره هم مهاله د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي په افغانستان کې د سرپرست حکومت مشروعیت له افغان ښځو سره د طالبانو چلند پورې تړلی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د وین مرستیال زیاتوي، اسلامي امارت باید د نارینهو په څیر ښځو ته هم حقوق ورکړي. موږ همداراز داسې نور څه هم په واک کې لرو. سو طالبان دې ته چې نجونې او ښځې ښوونځیو او پوهنتونونو ته له تګه منع کړي ځواب ویونکي کړو. دا یوه مهمه مسله ده، ځکه د نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره د طالبانو له لیوالتیا سره نیغ په نیغه اړیکه لري. تر هغې چې ښځې د طالبانو له لورې د هیواد د نیمایي نفوس په توګه د زده کړو د حق په ګډون له خپلو حقونو برخمنې ونه اوسي، نه یوازې دا چې طالبان به د افغانستان راتلونکي شاته واچوي، بلکې هغوی د نړیوال مشروعیت په لاره کې ځانونو ته خنډونه جوړوي. له دې سره سم د ښځو د حقونو په چارو کې ځینې فعالین وایي سرپرست حکومت باید پر ښځو لګول شوي محدودیتونه لرې کړي څو ورسره د کابل او نړیوالې ټولنې ترمنځ د خبرو او تعامل فضا رامنځته شي. درهای مکاتب و دانشگاه را باز کنه تا نه تنها جهانیان، تا مردم افغانستان همچنان بتونه اینا را درستتر بشناسه که کی هستن و چگونه میتونن حکومت کنن. طالب ها حقوق زنای افغانستان باید از قبل در نظر میگرفتن، زیرا زنان افغانستان جزء جامعه افغانستان است. د اسلامي امارت ویان بیا د ښځو د کار په تړاو وایي په هغو برخو کې چې ورته اړتیا ده ښځې کار کوي. نوموړی زیاتوي اړوند بنسټونه د هغو ښځو لپاره چې بیکاره شوي د بدیلو لارو په لټه کې دي. ما من حیث یک مسؤول نظام مکلفیت داشت در مقابل آن که اقدامی داشته باشه، ولی که باز بانوان خواهرای ما بیکار میشن، راه های بدیل باید سنجیده شوه. ارگان های مسئول در این رابطه وظیفه گرفتن، امید است که راه های حل پیدا شد. تر دې مخکې هم اسلامي امارت په وار وار ویلي چې په افغانستان کې د اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې د ښځو حقونه خوندي دي. د پلازمینې کابل اوسیدونکي وایي چې وروستیو میاشتو کې د جنایي جرمونو کچه لوړه شوې ده. دوی په وینا تر اوسه چې د کابل امنیت د خوندیتوب لپاره کوم څه شوي بسیدونکي نه دي او باید په دې اړه لا زیاته پاملرنه وشي. په ورته مهال د کابل امنیې قمندانۍ ویاند وایي هڅه کیږي چې په پلازمینه کې امنیت په سمه توګه تامین شي او له خلکو غواړي چې له امنیتي ځواکونو سره همکار واوسي. په کابل ښار کې د یوې ښځې له وژل کېدو له دیارلسو ورځو په تیریدو سره یې اوس میړه وایي چې میرمن یې د کابل په تر ټولو امنه سیمه کې په ډېرې بېرحمۍ سره وژل شوې ده. عبدالواحد زیاتوي د غبرګولي پر شلمه د شنبې په ورځ کله چې میرمن یې له خپل درې نیم میاشتني ماشوم سره په کور کې یوازې وه، یو شمېر ناپېژانده کسان یې پر کور ورغلي او د هغه د میرمنې له وژنې وروسته یې یوه اندازه پیسې هم له ځانه سره وړي دي. هغه زیاتوي له دې پېښې د دیارلسو ورځو په تیریدو سره لا یې هم د میرمنې قاتلین نه دي نیول شوي. سر قلب از این شش هفت یا هشت کارت زده بودن، یا کارداد این قسمت هایشان زده بودن، خفه کام کده بودنش کت لینه و گرمی، خفه کام کده بودن کت چیزا در فرق فرقش هم زدن. خب مقصد ایر بیرحمانه به شهادت رساندن. مادم دیدم که مادرم ددالیز هفتادگیست، بعد از او وحشت زده شدم من، هیت خود گرفته نمیتادم چی کنم چی نکنم. بعد از او خاله مادرم آمد، بعد از او ای خاله مادرم زنگ زد به شوهر خود آمد، او را بردیم همسایه ما که همسایه ما یک همسایه ما بردیم ایره کلینیک. پا دی تراو مو ده کابل ده امنی قماندانه لوایانده و پختل ده هغه پا واینا ده دقی پیخ ده عاملین و ده نیولو هستی روانی دی. خالد زدران زیاتوی پا خار که ده امنیت لپاره ل امنیتی زواکونو سره ده خلق و همکاری دیره مهمه ده. په هغې ساعت باندې زموږ د یادې حوزې پولیس په جریان کې شوي وو، سیمې ته یې ځانونه رسولي وو، پېښه یې بررسي کړې وه، څېړلې وه. لا هم دغه پېښه تر بررسۍ لاندې ده، تر کشف لاندې ده. هغه مجرمین موږ هڅه دغه ده چې هغه مجرمین چې په دغه پېښه کې دغه ظلم کې لاس لري وینیسي.
په پلازمینه کې د جنایي جرمونو زیاتېدو د کابل نور اوسیدونکو هم اندېښمن کړي دي. دوی وایي که په دې برخه کې لا زیاته پاملرنه ونه شي دا ډول پیښې به نورې هم زیاتې شي. صاحب کمپنی که دست فروش ها و میوه فروش هاست، افراد نامعلوم ما دقیقا نمیتونم بشناسم، ولی اکثرا کسایی بودن دست فروش بودن و این پلاستیک فروش موبایل ما را از جیبم کشیدن و دزدی کردن. تر دې مخکې هم د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکو په دغه ښار کې له وسلوالو غلاو او په ځانګړې توګه د موټرو له غلاو شکایت درلود. د لوی اختر د رارسېدو په درشل کې یو شمېر هټیوال د بازار له پیکه کېدو شکایت کوي. یو شمېر هټیوال په ځانګړې توګه د وچې میوې پلورونکي وایي چې تیر ته په پرتله پلور کم شوی دی. په ورته مهال یو شمېر کابل میشتي وایي چې د وچې میوې د بیې د لوړوالي له امله یې د پیرلو وس نه لري. د سږ لوی اختر ته څه کم 15 ورځې پاتې دي. په تیرو کلونو کې به په دې ورځو کې د وچې او تازه میوو او همداراز د کالیو بازار ښه و، خو اوس د یو شمېر پلورونکو په وینا د تیر پرتله یې په کاروبار کې چندانې خوند پاتې نه دی. زی د روزې که خریدین باید د قربانو مانده میوهایشان حال اگه نفر بیا نیم کیلو کم میخره. چندان فروشار نزنیم مال که میبینی ممکن داره 7-8 لک روپه رو مال باشه، مگم در روز 15,000-20,000 فرق دانده. ده کالوی پلورون که هم ده بازار کم رنگوالی تا اندیخمن دی. زود باید گذاشته ای چون نزدیکتر است به پیسگی است، مردم باید گید که میگیرن باید دیگه خودم استفاده میکنن. د کابل یو شمېر اوسیدونکي بیا وایي که څه هم د بد اقتصادي وضعیت له امله د اختر د ورځو لپاره د وچې او تازه میوو د پیرلو وس نه لري، خو بیا هم اړ دي چې د اختر د سرخان ډک کړي. وضع مردم اقتصاد مردم هم خوب نیست و مجبور است مردم به خاطر فرهنگ خود به خاطر عید خود بگیره. نظر با عید دیگر که آمده بود انشالله قیمتاش خیلی زیاد تفاوت نداره، خوب است قیمتاش خوب. په تیرو څه کم 2 کلونو کې بیلابیلو نړیوالو بنسټونو د افغانستان د بد اقتصادي وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. د دغو بنسټونو د ورکړ شویو معلوماتو له مخې د افغانستان تر نیمایي زیات نفوس له فقر سره مخ دی. بدخشان کې یو شمېر انجونو چې پوهنتونونو او ښوونځیو ته له تګ محرومې دي، فیض آباد ښار کې د میرمنو لپاره یو ځانګړی بازار جوړ کړی دی. د متشبث انجونې وایي چې یاد بازار یې د کورنیو د اقتصادي ودې په موخه جوړ کړی دی. په همدې حال کې د یو شمېر میرمنې او انجونې چې دغه بازار ته د پیر په موخه راغلي له سرپرست حکومت غواړي چې دوی ته د کار زمینه برابره کړي. د ښځو دغه ځانګړی بازار پوهنتون ته لتلو د ځینو محرومو نجونو زده کړیالانو له لوري د بدخشان ولایت مرکز فیض آباد ښار کې جوړ شوی دی. دغه نجونې وایي چې د دغه ځانګړي بازار جوړولو سره یې نږدې 50 نجونو ته د کار زمینه برابره کړې ده. بیشتر به 20 لک یا 30 لک هزینه تمام شده باشه که مارکت را ما ایجاد کردیم و زمینه اشتغالزایی تقریبا شاید به 50 زن ایجا زمینش مساعد شده باشه. که اکثر دختر خانم ها هستن مثلا سرپرست ندارن، اینم یک گفت بسیار خوب است که رشد کنیم و پیشرفت کنیم تا بتانیم اینمو با یک زمینه کاری برای همونا مساعد شود. دی بازار تر اغلی یو شمیر نجون یو خزی لسرپرست حکمت څخه غواړي چې نور نجون او خزو ته هم د کار زمینه برابره او د خزینه سندگار او سوداگر و ملاتړ وکړي. یعنی ما زمانی که اینجا میای من حیث یکی از مشتریان این فروشگاه بسیار زیاد راحت هستم، چون طرف هم خانم است، ما بسیار با راحتی آزادانه چیزی که ضرورت دارم میتونم که با اونا بگم. اینقدر که آل راحت هستیم نمیتونستم اونجا با راحتی لباس بخریم، مورد چیزی که مورد نیاز ماست بخریم، چون یک چیز وقت ما میگرفتیم چندین بار او را میبردیم می آوردیم تبدیل میکردیم. یک سهولت است، ما بسیار خوشحال هستیم که در اونجا مارکت به خاطر زنا مثلا در لباس تبدیل کنی چیزا، ما بسیار راحت هستیم که مثلا تو از مردا کدای زنم خریداری کنی. په همدې حال د بدخشان د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د خزینه سوداګرو له فعالیتونو ملاتړ کوي. خانمایی که ګام برداشتن و در بخش تجارت فلانی فعالیت آغاز کردن یک ګام نیک و خوب است، امیدوار هستم که فعالیتاشون با در نظرت پالیسی با در نظر داشتی پالیسی امارت و حجاب شرعی فعالیتاشون آغاز بکنن. دا په داسې حال کې ده چې مخکې له دې د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې یو شمېر نجونې چې ښوونځي او پوهنتون ته لتلو محرومې شوې په بېلابېلو برخو کې سوداګرۍ او کاروبار ته مخه کړې ده. د پکتیکا له مرګونې زلزلې یو کال تیریږي. دې مرګونې زلزلې د پکتیکا په دریو ولسوالیو کې د څه باندې 400 کسانو ژوند واخیست او نږدې 1100 کسان یې ټپیان کړل.
د دې زلزلې په ترڅ کې تر 2000 زیات کورونه هم ویجاړ شول. خو د یو کال په تیریدو سره د دې مرګونې زلزلې زیانمنې کورنۍ په کوم وضعیت کې دي؟ زموږ همکار محمد یوسف حنیف پکتیکا ته ورغلی او د زلزله ځپلو پر اوسنی وضعیت رپورټ چمتو کړی. له یو کال تیریدو او پراخو مرستو سربیره د زلزله ځپلو ژوند د شپې مهال د پکتیکا په ګیان ولسوالۍ کې د هغو کورنیو حال چې لا هم ورته سرپنا نه ده جوړه شوې او د رسمي شمیرو له مخې نږدې 5000 کورنۍ لا هم تر خیمو لاندې او په سمڅو کې د کړاو ډکې شېبې تیروي. زلزله کول پیرا شو چې موږ په خیمه کې وخت تیروي په دا کې ځنه تیزګره ولې کله ځنه په ملینه وخوستې دي اثر ډېر پاتې دي. میخره چې دا غوښتنه وشي چې په ملینه روکو چې یا به کورونا جوړ کړي یا چې پیسې روکو چې موږ مدیر ته ورکو یا چې دایر ته جوړ کړو. ته من ورپته شو کورونا هم نشته نسیار نیولې وي ورک ته یې سپېره ورته جوړې نه دی کورې نه درته کړی که دا شای موږ در وند د نر څه و موږ بیا په غږ د کندې کې به موږ د وخت تیروي او ډېر د مشکلات سره ده د موږ مخامخ یي. یو شمیر زلزله ځپلي وایي له ژمنو او میلیونی مرستو سره سره لا هم اړینو خوراکي توکو د څښاک پاکو اوبو او روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري. دوی له مرستندویو بنسټونو او د اسلامي عمارت له مسؤلینو غواړي چې خپلې ژمنې عملي او ستونزو ته یې رسېدنه وکړي. موږ دا غوښتنه ده چې پرتالیا د خروپې دي مشتلای نه شي ورګین ته نه شي تلای پرته نه شي تلای او څه کوسه نه راځي دا څوک چې دا کلینی شي موږ ته ورشي چې داسې چې هر ضرورت مې لا ته پرې کې پوره کېږي. ډېر زیات ضرورت دی. موږ د سړک هم نشته مکتب هم نشته کلینیکین هم نشته او مدرسې جماعتین هم ون وران دي. مریض دره مریض نه وي چې موټر یې ووایي یا مریض شي که نه ځکه چې لار که ډېره کاډي دي ډېر جامپینه دي ډېر تکلیفات کې دي ډېره چړایې کې دي. موږ دا غواړو چې دا روډ موږ ته صحیح جوړ شي. په ګیان ولسوالۍ کې روغتیا پالان وایي چې د ورځې تر شلو داسې ماشومان او میرمنې ورځي چې په خوارځواکۍ اخته او د هوا په ګرمېدو سره د خلکو ترمنځ د اسهال ناروغۍ هم زیاتې شوې دي. اینجا روزانه زیاد مریضای زیادی میان به خاطر مرضای سوء تغذیه دارن، مرضای هات مزمن شدید، همونطور زیادتر طبقه اوناس هست، دخترها می باشه و خانوما و دخترای جوان زیاتر به این مرض مبتلا هستن. اوړی دی، هوا گرم ده، نو په دې اساس باندې زمونږ اکثر مریضان چې دي هغه ولدي د اسهال ولوي دستینی ولدي یا دا چې مونږ ته څه دیاري ورته وایي مونږ دغه مریضان زیات. د پکتیکا والی وایي چې پر 2500 کورونو کار روان دی او ځینې یې بشپړ شوي دي. هغه زیاتوي چې د زلزله ځپلو لپاره د لا ډېرو مرستو د جلب په پار هلې ځلې روانې دي او له مرستندویو بنسټونو د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کوي. مو کوشش دا کوو چې د ګیان ولسوالۍ ده همدارنګې دیو خواته برمل ولسوالۍ ده یا زړوک ولسوالۍ ده په دې ټولو کې دا سنه چې مشخص یوه ګیان ولسوالۍ په دې ټولو کې مو کوشش دا دی چې دې لپاره هغه نړیوال مطلب د موسسات چې دی دا دې لپاره جلب کړو. 2401 کورونه دي دا ړنګ شوي کورونه دي جوړ شوي نه دي ټول او تقریبا 2500 کورونه دا جوړ شوی او د تکمیل په درجه کې دي. پوره کال وړاندې یوې مرګونې زلزلې د پکتیکا ګیان او برمل ولسوالۍ ولړزولې چې له امله یې 406 کسان مړه 1615 تنه ټپیان او څه باندې 2000 کورنۍ بې کوره شوې. اوس هم لنډه دمه او تر دمې وروسته اقتصادي خبرونه. اقتصادي خبرونو ته اخراغ لاس د کرنې او بولګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان له رئیس سره په لیدنه کې د کرنې په برخه کې د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه کړې. د یاد وزارت سرپرست ویلي چې د اوبو خوړ کانالونو رغونې د اصلاح شویو تخمونو د ویش زیاتوالي او لبنیاتو د پروسس فابریکو جوړولو ته لا ډېره پاملرنه وشي. بلور ته یو شمېر کروندګر وایي چې د اصلاح شویو تخمونو نشتون او د کیمیاوي سرې د بیې لوړوالی د محصولاتو د کموالي لامل شوی. د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت سرپرست په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کرنې او خوړو سازمان له رئیس سره په کتنه کې په هیواد کې د کرنې برخې پر پیاوړتیا ټینګار کړی دی. د دغه وزارت سرپرست په دې کتنه کې د څارویو د نسل د اصلاح،
د اوبو لګونې د کانالونو د جوړولو د حیواني خوړو د برابرولو د ملخانو د یرغل د کابو کولو د اصلاح شوي تخمونو د زیاتولو او د لبنیاتو د پروسس د کارخونو د جوړولو په برخو کې د لا زیاتې پاملرنې غوښتنه وکړه. در این اواخر سیرابای شدید، جاله و در ضمنش هجوم ملخات زراعت افغانستان بیشتر متضرر ساختند. وزارت زراعت، سرپرست وزارت زراعت بیشتر تقاضایشان این باشه که به دیاقین کمک صورت بگیره. یو شمیر بزګر بیا وایي د تیرو کلونو پرتله کرنیز محصولات کم شوي او د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ له وزارت او اړوندو بنسټونو غواړي چې په دې برخه کې لاسنیوی وکړي. ګندم محصولات چې د ګرخم مرض برآمد و نمو را گرفت، سرخی گرفته شه که مثل که آدم از زردی میگره و نمو را زردی انسان وارو گرفته، بیخی هم دانش خوش کرده. بین حاصل لگنی خوبیش بود که اشتاب بدهیم، خوبیش بود پسان بازدینی را مرض گرفت. هیچ کمک که از طرف دولت چندی سال شده که هیچ کمک طرف بر ما نمی کنه. نه نکوت کیمیایی، نه بعد تخمه اصلاح شده، نه هیچ، خود ما خریداری میکنیم. د کرنې او مالداري خونوي د هیواد اتیا سلنه نفوس پر کرنیزو چارو بوخت دی او په دې برخه کې پانګونه د اقتصادي ودې لامل کیږي. چرخش اقتصادي کشور و همچنان ستون فقرات اقتصادي کشور مرتبط بین می زراعت و مالداری است. اگر ما مکمل بخش سکتور زراعت و مالداری خود پوشش میتیم یا حمایتش میکنیم، تقریبا 80% مردم خود ما حمایت کردیم. تر دې مخکې د کرنې او بولګونې او مالدارۍ وزارت ویلي بزګرو ته د اسانتیاو د برابرولو په موخه به د هیواد په څلورو زونونو کې کرنیز کمپلیکسونه جوړ کړي. درنو لیدونکو همدې سره مل مارکې خبري ساعت پای ته ورسید، خو په تلویزیون کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.